سلامونه لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ښه راغلی. نننۍ خبرونه کې مو چابهار سمندر ته د رسیدو لار، هندي افغانستان او منځنۍ آسیا بازارونو ته د رسیدو لپاره پر جوړولو سلګونه میلیون ډالره پانګونه کوي. افغان سوداګرۍ ته یې پر ګټو رڼا اچوو. د ملکیانو مرګ ژوبلې څېړنې ترکیې د ملګرو ملتونو غوښتنه رد کړې چې د دغه هیواد جنوب ختیځ کې د کورد اورپکو پر وړاندې جګړه کې د ملکیانو د مړینې په اړه پلټنه وشي. د بشري مرستو سرمشریزه ملګري ملتونه وایي د نړۍ لرو بر لسګونه میلیونه خلک د بلهار وخت پرتله لا ډېرو بشري مرستو ته اړتیا لري. او خبرونه کې پر دې سربیره لوبې او زده کړې، خبرونه کې له ماشومو سوري کډوالو سره غږیږو چې له خپل جګړه ځپلي ټاټوبي لرې استانبول کې نوی ژوند پیل کړی. او لویدیځ کې د مسلمانو ښځو لپاره ډیزاین یو نوی کاروبار دی، په خبرونه کې پرې اړه رپورټ لرو. جوړ په خیر، نړۍ دا وخت خبرونه کې لنډ خبرونه لرو او له نورو سپورټي پرمختیاو مو هم خبرو، نو هیله ده تر پایه راسره اوسئ. افغانستان او ایران سره سلا شوي چې په راتلونکو اونیو کې د ګډو اوبو په تړاو غونډه وکړي. د افغانستان، هند، ایران او هند مشرانو پرون تهران کې د چابهار بندر جوړولو تړون هم وکړ. د دغې جوړې له مخې به هند له ستراتیژیک پلوه دې مهم بندر جوړولو کې 500 میلیون ډالره پانګونه کوي. دا بندر به پر مځکه د پاکستان له لارې په ډډې کولو، افغانستان او مرکزی آسیا ته د هندي توکو او تولیداتو رسولو یوه ترانزیټي لار پرانیزي. دا چې دا لار افغانستان ته د سوداګرۍ په برخه کې څومره ارزښت لرلی شي، نجمه ځلاله کبله په خپل رپورټ کې ورته کتنه کړې ده. افغانستان نړۍ ته د یوې بلې لارې لټون بریالی کړ. ولسمشر غنی د ایران چابهار بندر اقتصادي پراختیا د درې اړخیزه هوکړلیک دستورو کې له ایرانی او هندي سیالانو سره چې وایي غواړي سیمه کې خپله سوداګریزه ونډه پراخه کړي. چابهار هند د افغانستان او ایران له لارې د منځنۍ آسیا هیوادونو سره تړي، خو افغانستان ته دا لاره کومې ګټې لري چې کابل یې د لاسته راوړلو هڅه کوله. تر 800 کیلومتره نږدې ده. دا کولای شي چې افغانستان د ترانزیت په برخه کې، د کرایه په برخه کې ډېرې ټیټوالی راشي او مصرف کننده مستحلک ته دا حدی چې قیمت را ټیټی کی. بل هغه فریز بندر آزاد تجارتی ده، هر څوک چې هلته پانګه چانه کوي هغلته مهمه نه ده چې ایران ته بیا تکس مالیه ورکړي. درېیمه خبره کیږي چې موږ د هغه ځاینه ونه خلاوي شو ټول دنیا ته د کراچۍ د بندر څخه خلاص. افغان سوداګرو ته دم غړې یوازې د کراچۍ بندر د چی ډیره سوداګری زه راشه در شپې کوي. سوداګر وایي کراچۍ ورته اسانه لار نه ده. بعض تو کې لرو چې هندستان ته استو، هغه نو څه کولای چې موږ د مزګي د لارې موږ نو څه استواله ترانزیت کې مشکلات ست ادم سیاحي وادو د خوښه نو کچیر د چابهار بندر په صحیح صورت سره او خپل چاري پر مخ پوزي. زه فکر کوم دا هم د چابهار د بندر لپاره، هم د افغان سوداګرو لپاره او حتی د منځنۍ اسیا د سوداګرو لپاره یو ډېره مهمه او اساسي بندر دی. په افغانو بازارونو کې خپل افغاني تولیدات او د نورو هیوادونو نه راوړل شوي توکي ډېر کم تر سترګو کیږي. دلته ډېرې شیان چې تاسو وینئ له پاکستان راوړل شوي دي. دغه بسکیټ هم پاکستانی دي، همدارنګه دا شیدې او کارن فلاور هم، او همداسې ډېر نور شیان چې تاسو دلته ګورئ. خو په افغان بازارونو کې د دغه حالات بدلولو لپاره به چابهار بندر بې اغېزې نه وي. افغان حکومت په دې خوړی دی چې د منځنۍ او سویلي آسیا لاره د دوی په سینه شي، چې ورسره به د دې هیواد ظاهرا سوداګریزي ګټې او د لری وخت لپاره د ټیکاو فرصتونه خوندي شي. نجمه زلا، بی بی سی، کابل. د چابهار لار د افغان سوداګرو لپاره د کراچۍ پرتله 800 کیلومتره لنډه ده. د دوی په وینا له دې سره به د توکو د لیږد لګښت ټیټ شي. د افغانستان د اقتصاد مخکینی وزیر عبدالهادي ارغندیوال په کابل کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون سید عبدالله نظامی سره په خبرو کې لومړی د دې نوې لارې پر ارزښت غږیږي. د افغانستان په تجارتي کار کې ډیر بدلون راځي، نه یوازې په تجارتي برخه کې بلکې په اقتصادي برخه کې هم ډیر
افغانستان ته سہولتونه راوړي او افغانستان ته ګټه رسوي، ځکه چې د هندستان تجارت منځنی آسیا سره ډیریږي او د افغانستان لپاره افغانستان یو ترانزیتي لار په حیث استعمالیږي او په دې کې افغانستان ته د ټاکسو امکانات ډیر ګټه رسولی شي. د کراچۍ بندر چې د افغانستان ډیر تکیه ور باندې دا پاغه بیاغي استوي د افغانانو تجاران اکثرا پسل دی به د دې په ځای چې د کراچۍ لارې نه خپل مال افغانستان ته وړيږي، د چابهار لارې نه دا کار کوي، ځکه چې چابهار 800 کیلومتره د کراچۍ لارې نه نږدې د افغانستان ته، نو د مسافې له نظر نه هم د ګټور ده او مصارف لکه څنګه چې په اخبار کې ناشه شو د 500 ډالرو نه په 3000 ډالرو پورې په هر تن کې د ترانسپورتي مصارف او په برخه کې کمی راځي، دا مفید او مؤثر ده. نو توا د کراچۍ له بندر به د افغانستان مخ واوړي په دې سره؟ افغانستان ته مخ نه ده چې یو لار باندې تکاو کی، بدیل لار چې پیدا شوی ده د خپل یو رقابتي مسله منسرات لای شي، هغه اهداف چې مخکې د افغانستان په ارتباط متاسفانه د ملکونه تحمیل اول اغه پسل دی بیا نکیږي ان شاء الله. د تیر کلونو کې مقتل دی یو لاند بیلګې تورخم دی چې کله زنجیر وټړل شي کراچۍ تتلل لار تړل کیږي. ایران هم ځینې سیاسي کړکچونه له افغانستان سره لري، فکر نه کوي دغه لار به هم کله نه کله له داسې حالات سره مخ کیږي؟ دا چې بدیل لار پیدا شو د مثبت ده او ان شاء الله چې د افغانستان په خیر تمامېږي او نور څوک نشي کولای، هم زمان ملکونه نشي کولای چې په مونږ باندې دا تعزیرات وازه کی، که چیرته یو ملک مشکلات مونږ ته پیدا کوي مونږ بدیل لار چول رو دغه بل نه استفاده کوو. د نړۍ سلګونه مشران د بشری مرستو په لومړۍ نړیواله سرمشیزه کې استانبول کې غونډ شوې دي. ملګری ملتونه یې تنظیموي، خو ځینو مرستندویه ټولنو پرې نیوکه کړې او یوازې ننداره یې بللې ده. ملګری ملتونه اټکل کوي د نړۍ لرو بر 130 میلیونه وګړي د هر بل وخت پرتله لا ډیر بشري مرستو ته اړتیا ولري او 80 میلیونه وګړي د جګړو له امله له خپلو کورونو بې ځای شوي دي. د افغانستان په استازیتوب اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله په دې سرمشیزه کې ګډون کړی و. سهیلا وردګ هم له افغان برخوالو ده چې دغه شیبه له استانبول استودیو را سره ملګری شوې ده. نو سهیلا ښه راغلی چې دغه سرمشیزه بشري تاسو باور کوئ چې دا سرمشیزه بشري کړاو څه بولي؟ بله امان صاحب، دا څنګه چې موږ د ځوانانو په ګروپ کې یو او دلته د ملل متحد د ځوانانو ګروپ یعنی چې زه د هغې عضو یم، یعنی د هغې غړی یم، زه په یعنی په هغې ارګنایزیشن کې چې کار کوم چې یعنی ښځو ته کار کوو او د ښځو نه علاوه یعنی بشري کړاوونه یعنی نور مشکلات چې په افغانستان کې دي په هغې بخش کې کار کوو او غواړو چې یعنی دلته راغلی یو چې د ځوانانو کمیټمنټ واخلي، یعنی څنګه موږ کولای شو چې داسې یو کمیټمنټ وکړو او دغه 15 کو ریسپانسبلټی یعنی چې دي په دې باندې موږ څنګه کمپرومایز وکړو، څه خلک کولای شو چې موږ دا بشري کړاوونه یعنی د بین وړلی نه شو، خو یعنی څنګه کولای شو چې دا کم کړو. او دلته چې موږ راغلی یو تقریبا د او ځینې وایي دا سرمشیزه هسې یوه ننداره ده، خو تاسو چې ګډون ته ورغلي او هلته له نږدې فعالیتونه ګورئ، راته ویلی شئ چې د بشري کړاو ختمولو لپاره چې د بشري کړاوونه بېلابېلو سیمو کې دي دغه غونډه څه وړاندیز کولی شي؟ دلته چې موږ راغلي یو یعنی د دولتي کسان یعنی د جهان د نړۍ هغه 115 دیش ملکونو نه کسان چې راغلي دي په دې خاطر راغلي دي چې یعنی دلته د کمیټمنټ وکي، یعنی د دولت نه د نېشنل نان ګورنمنټل ارګنایزیشن او نېشنل ارګنایزیشن چې په داسې ملکونو کې کار کوي د بشري کړاوند خاطر، یعنی د څنګه کولای شي چې دلته راشي او کمیټمنټ وکي او په خپل خبرو باندې او مطلب دلته داسې یعنی
په داسې حساب باندې راغلي دي چې د دې ځای نه لاړ شي او په مغه 15 کو ریسپانسبلټی باندې چې باندې چې موږ کار کوو، یعنی په باندې موږ کمټمنټ کړای دی، یعنی څنګه کولای شي دا مشکلات موږ کم کړو. ډیر مننه سہیلا وردګ ول استنبول را سره خبرې کولې، او اوس هم د نړۍ لرو برای څو نور لن خبرونه راخلو. ولسمشر اوباما د جنوبی چین سمندر لانجو لپاره د سولیز حل راکتلو غوښتنه کړې ده. د خبرې هانوی کې د وینا پر مهال کولې او له ویتنام سره د امریکا اړیکې د نور نړۍ لپاره یو بلګه بللې ده چې سوله له جګړې غوره لار ده. خو ولسمشر اوباما ویتنامیان په دې اړه هم هڅولي چې له بشري حقونو سره په تړاو خپل ریکارډ او نوم سم کړي. ختیځ افریقا اریتریا له ایتوپیا د خپلواکۍ اخیستو 15مه کلیزه لمانځي. د لمانځنو کې په پلازمینه اسمارا کې پوځي پریډونه ترسره کیږي. اریتریا نړۍ کې یو له خورا تړلو هیوادونو شمیرل کیږي او له بشري حقونو د سرغړاوي پر سر ډیره غندل کیږي. اوس مهال اروپایي ټولنه کې د بل هر افریقایي هیواد پرتله د اریتریا لا ډیر خلک د پناه غوښتنه کوي. مرګلی ملتونه وایي غواړي د هغو ملکی خلکو د مړینې په اړه د نښو او بلګو پلټنه وکړي چې د ترکیې جنوب ختیځ کې د کوردي اورپکو پر وړاندې د نښتو پر مهال د ترکیې پوځیانو په لاس وژل شوي دي. ځایي خلک وایي په جزیرې ښارګوټي کې د تر 1.5 پورې کسان وژل شوي چې سل یې پکې یوازې په یوه پیښه کې وو. د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت د ملکیانو ترمنځ د مرګ ژوبلې ادعاوې رد کړې دي. د دې کلی خار بد وختونه جګړه یو ځل بیا د ترکی جنوب ختیځ ته راستنه شوې. د ترکی او د کوردانو د وسلوالې ډلې پی کی کی اوږدمهاله جګړه یو ځل بیا پیل شوې. له دسمبر نه د مارچ تر میاشتې د اتاویا ساتونو لپاره د جګړې مرکز د جزیرې خار وو. دا د کوردانو خار دی. کله چې ترکانو دغل تا ګرزبندیز پای ته ورسو او بیرته لاړل، ځایي خلکو دریو تاکویانو کې د هغو نږدې سلو سړیانو خزو او ماشومانو نخې نښانې لټولې چې دلته یې پناه اخیستې وه. یوازې یو څو هډوکي پاتې ول. ځایي خلک په دې باور دي چې ترکی امنیتي ځواکونو ډله ییزه وژنه کړې. د جنوري په 13مه کوردی وکیلان د ټلیفون په کرخول او له دوی سره یې د امبولانسونو او له دې ځایه د وستلو ژمنې کولې چې ترکی ځواکونه یوې تاکوي ته ننوتل. پلازمین انقره کې حکومت د کوردانو ټول وژنه ردوي، خو تاوتریخواله دلته هم خپور شو. د مارچ په میاشت کې د کوردانو بیل شوې ډلې پی کی کی ځان مرګې برید وکړ او 12 کسان یې وژل. حکومت بیا جزیرې کې د ملکی کسانو د وژنې پړه پر پی کی کی اچوي. دوی دغو کسانو نه د ډال کار اخیست او نه یې پرېښودل چې خپل کورونه پرېږدي او لاړ شي. ترکیه خپل خلک نه وژني، پخوا یې هم داسې نه دي کړي او اوس به یې هم ونه کړي. ډېر کوردان دا نه مني. د ترکیه د پاوز عملیات له جزیرې نه د نورو کوردی خارونو په لور روان دي. دا د سوری او عراق پلو سره نږدې د سیرنګ سیمه ده. ترکان وایي هوډ کړی چې پی کی کی به د تل لپاره له منځه وړي. او په خبرانه کې له لږ دمې وروسته د لوبو خبرونو تر څنګ له ماشومانو سوري کډوالو سره غږیږو چې له خپل جګړه ځپلې ټاټوبي لرې استنبول کې نوی ژوند پیل کړی. نو راسره اوسئ. بیا هم خره غلې لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت د نن د سر خبرونه مو چابهار سمندر ته د رسیدو لار. هندي، افغانستان او منځنۍ آسیا بازارونو ته د رسیدو لپاره پر جوړولو سلګونه میلیون ډالره پانګونه کوي. ترکیه د ملګرو ملتونو غوښتنه رد کړې چې د دغه هیواد جنوب ختیځ کې د کوردانو او اورپکو پر وړاندې جګړه کې د ملکیانو د مړینې په اړه پلټنه وشي. د یونان او مقدونیا ترمنځ بندري سیمه ایدومونی کې څو زره کډوال او پناه غوښتونکي له لنډمهالو پنغالو ایستل کیږي. دا پنغالي هغه مهال پراخ شول چې مقدونیا درې میاشتې مخکې له یونان سره خپله پوله وتړله. دې ګام د هغو خلکو بهیر ودراوه چې شمال لور نورو اروپایي هیوادونو ته روان وو، سره له دې چې د ګډوډۍ ضد سلګونه پولیس ځواکونه هلته اوس رسېدلي. چارواکي وایي زور به ونه کاروي.
پر همدې مهال ډېر سوري کډوال ترکیې ته خوځېدلي او ماشومان هم ښوونځیو کې په زده کړو بوختي. دوی بیرته خپل ټاټوبي ته د ستنېدو ډېرې کمې هیلې لري، نو ځکه یې د پولې بله غاړه ورسره نوی ژوند پیل کړی دی. د ماشومتوب خوښۍ او لوبې دا په ترکیه کې د سوریې د ماشومان لپاره څه د پاسه 500 ښوونځیو نه یو دی چې د دې کډوالو ماشومانو روزنه کوي. دوی د خپل ماشومتوب ټول یادونه هیر کړي او اوس په دې خپل کړي هیواد کې د خپل هیواد یادونه کوي. محمد وایي چې دا په خپل ښوونځي د بمونو غورځېدل او د ماشومانو ټپي کېدل په سترګو لیدلي. دی وایي چې کورته منډه کړه او له هغې نه وروسته ترکیې ته په موټر کې روان شول. خپل عربي ژبه یې هیره شوې او اوس په ترکی ژبه غږیږي. د ده پیژندګلوي د جنګ له امله په بدلېدو ده. د دې ماشومانو د ښې راتلونکي لپاره د النقبه ښوونځی دوی په سوکاله چاپېریال کې روزي. د دوی د غرمې د ډوډۍ وخت د لوبو له وخت سره یو ځای دی، خو داسې ښکاري چې دوی به د ډېر وخت لپاره دلته پاتې کیږي. موږ لا تر اوسه خپل هیواد ته د بیرته ستنېدو هیله او باور له لاسه نه دی ورکړی. اوس اړ یو چې په ترکیه کې پاتې شو، ځکه بله لاره نشته. د نوي ژوند لپاره نوې ژبه. ترکیه چې په نړۍ کې د کډوالو تر ټولو لویه قربانه ده، د سوریې کډوالو پر مخ یې له ډېرې مودې دروازې پرانیستې وې، چې له امله یې په ټولنه فشار هم ډېر کړی. کلونه مخکې د سوریې کډوال نورو هیوادو ته د تګ په موخه ترکیې ته راتلل، خو اوس مهال ډېرې داسې ښکاري چې دلته به د تل لپاره پاتې کیږي. په داسې حال کې چې لویدیځ هیوادونه د زرګونو کډوالو په منلو ناندرې وهي، خو په ترکیه کې اوس مهال له 3 میلیونه ډېر سوریایي کډوال میشت دي چې د بیرته تګ هیلې نشته. په ترکیه کې یوازې یو کم شمېر سوریایي کډوال د کډوالو په کمپ کې اوسیږي او ډېری یې په لویو ښارونو کې میشت دي. د ښوونځي مشر وایي چې په ښارونو کې میشت کډوال له مرستو بې برخې دي. پخوا به د ماشومانو رسمونه ټول د جګړو پاړو، خو زموږ له مرستو هڅو سره اوس په دې کې بدلون راغلی. په استنبول کې میشتو کډوالو سره هم باید دا مرستې وشي. د سوریې د جګړې له امله بې ځایه شوی نسل په دې نه پوهیږي چې تر کومه به په داسې حال کې وي. دوی د سوریې په جګړه کې د ښکېلو اړخونو راتلونکي خوځښت ته انتظار کوي. اوس هم یو دوه نور لنډ خبرونه راخلو. د سپوږمکۍ هغه انځورونه چې بی بی سي ته رسېدلي ښیي چې تېره اونۍ د سوریې منځنۍ برخه کې د یوې پوځي اډې دننه 4 روسۍ چورلکې او 40 لارۍ سوځېدلي دي. د امریکا یوې استخباراتي ادارې ویلي ډېره شونې ده چې د اسلامي دولت ډلې اورپکې د دې ویجاړۍ تر شا وي. د داعش خبري ایجنسۍ اعلان دی ویلي چې دا د دوی کار. یوه نوی راپور د افغانستان په ګډون په 19 هیوادونو کې پر طبي کارکوونکو او د روغتیا پر وسایلو د بریدونو مستنده کچه خپره کړې ده. د جګړو ائتلاف کې د روغتیا خوندي ساتلو په نامه اداره وایي وروستیو کې په لوی لاس او بې توپیره ډول بریدونو هم طبي کارکوونکي او هم ناروغان وژلي دي. او د دې اونۍ ستاسې غږ پروګرام کې چې پر پنځشنبه زیارت خبري پر دې خبرې کوو چې د حزب اسلامي له مشر ګلبدین حکمتیار سره د سولې په خبرو کې پرمختګ او هم د طالبانو د مشر ملا اختر منصور وژنه د سولې له بهیر سره مرسته کولی شي. د بی بی سي پښتو پر فیسبوک او ټویټر پاڼو هم خپل نظرونه راته پرېښودی شي او دغه راز د سولې سره په تړاو د خپل کور کلي عکسونه هم د بی بی سي پښتو ویبپاڼې او یا د بی بی سي پښتو برېښنالیک له لارې رالېږلی شي چې پاتې ګوري. تلویزیونی خبرونه خو همدا د ګوري. له دې نه یو ساعت وروسته زموږ راډیو خبرونه هم پیلېږي چې نن پکې اسماعیل سعادت ستاسو سره ملګری دی. د افغانستان او نړۍ بلابل خبرونه راټول کړي دي، نو د کابل پرونیمه او د پېښور پراتو بجو خبري وای وري. اوس هم د لوبه او سپورت خبرونه پیل په کرکټ کوو. په کابل کې د پاکستان له حبیب بانک سره د افغان کرکټ بورډ د پرمختیایي لوبډلې دویمه 4 ورځنۍ لوبه نن د تیرې شپې د اورښت له امله په ځان پیل شوه. د ورځې پای کې افغان پرمختیایي لوبډلې د 5 لوبغاړو په سوځېدو 340 منډې کړې وې. حبیب بانک پچه وګټله او لومړی افغان پرمختیایي لوبډلې ته د منډو بلنه ورکړه. په افغان لوبډله کې لس نوي لوبغاړي لوبېږي. پخوانی کپتان نوروز منګل پکې یوازینی لوبغاړی دی چې پخوا یې په ملي لوبډله کې ډېرې لوبې کړې دي، خو نوروز منګل یوازې په 9 منډو وسوځېد. احسان الله جنت بیا سلیزه وکړه.
مانچستر یونایټډ د دې پخلای کړ چې لوی وانحال یې د لوبډلې د روزنې له دندې لرې کړی دی. ځینې وایي د خپلې لوبډلې ناسمې لوبې بیا پرې کړې ده، خو وانحال بیا وایي دا چې درې کلن پلان یې پلی نه شوی کړی ډېر نه هیله شوی دی. اوس اټکل دی چې د چلسی پخوانی روزونکی جوزی مورینو به دا اونۍ د مان یونایټډ نوی روزونکي په توګه ونومول شي. پاریس کې بیا د فرانسې د ټینس پرانیستو سیالیو لومړی پړاو کې اندی مری د راډیک سټیپانیک پر وړاندې پریکنده سیټ ګټلی دی. مری اووه دېرش کلن سټیپانیک ته په وروستي سیټ کې اووه په پنځو ماته ورکړه. دغه لوبه تیر ماښام د رڼا د کمښت له امله پاتې شوې وه. د مسلمانو ښځو لپاره د جامو ډیزاینول د نړۍ لرو بر په یو لوی کاروبار بدل شوی دی. په فرانسه کې بیا ناندری وروسته له هغه پارېدلی چې د ښځو د حقونو وزیر پر هغو سوداګریزو نښو او شرکتونو نیوکې وکړې چې په ځانګړي ډول د اسلامي بازار لپاره جامې جوړوي. دی ویلي هغه ښځې چې داسې کالي اغوندي د خپلې خوښې مینځي دي. ایمان او لامها مستاوی د باشا په نامه د کالیو د ډیزاین کمپنۍ لري چې د فرانسوي مسلمانو ښځو لپاره فیشني او سنګین کالي جوړوي. دلته له خپلې ډیزاینرې سره د روژې لپاره د چپنې پر یو ډیزاین کار کوي. روژه د کال هغه مهال دی چې موږ تر ټولو زیات خرڅلاو لرو، داسې دی لکه کریسمس. د باشا د کالیو د کمپنۍ هدف دا دی چې د پاریس پرمختللی فیشن د مذهب پر غوښتنه برابر کړي. دوی په دې وروستیو کې پیل پکړی. نو ایمان او لامها د پاریس په اسلامي بازار کې سږکال یوه دوکانچه نیولې. تاسو به فکر کوئ چې د پاریس په څیر ښار کې به د شپږو میلیونو مسلمانانو لپاره د سنګینو او فیشني کالیو کمپنۍ خورا ډېرې وي، خو دا اټکل یو تېروتنه ده. باشا د ګوتو په شمېر یوه له دغسې کمپنیو ده. د دې موضوع په تړاو ډېری خلک په فرانسه کې پیاوړي احساسات لري، ځکه چې په نړیواله کچه د دې فیشن مارکیټ مخ په زیاتېدو دی. خو د دې ځای خلک وایي د ښځو لپاره سنګین کالي پر شاتګ دی. دغسې استدلال بیا د مساوي خویندې ډېرې په غوسه کوي. دوی وایي د فرانسې سیکولوري ټولنه تر ستونې نیول سوې او دوامداره تر فشار لاندې ده. په اصل کې دوی غواړي هر څوک یو ډول وي، له دود سره برابر. که ته د دوی په چوکاټ کې نه ځایېږي نو نه دې مني او نه دې په ځان ورګډوي. خو ولې به مسلمانې ښځې ونه سي کړای د پاریس له فیشنه خوند واخلي؟ خو د پاریس فیشن بیا ولې اړ سي چې مذهب ته پر ګونډو سي؟ د بحث موضوع همدا ده. او مخکې مو د فوټبال خبر کوله. د خبرونې وروستۍ شېبو کې که د مانچستر یونایټډ تلونکی روزونکی لوی وانحال د دندې لټون کوي، ښایي د دې لوبډلې پر روزنې غور وکړي. نو راځئ وګورو په داسې حال کې چې د اروپا فوټبال اتلولۍ ته له درې اونیو کم وخت پاتې دی، د نسا یو شرکت پاریس کې نندارچیانو ته پر عمودي یا ولاړ لوبغالي د لوبې ننداره وړاندې کړه. لوبغالي د لوبې پر ډګر بېلابېلو خواو ته په چټکۍ خوځېدل، په داسې حال کې چې پر بله غاړه بیا ولاړو خلکو د خپل وزن توازن ساته او زیار ایسته. د خبرې خپرونه مو همدلته پای ته رسي، خو که غواړئ بیا یې وګورئ د سرویس ساعتونو لپاره زموږ پر ویبپاڼه موندلی شئ، bbc.com. بېلابېلې نور موضوعګانې هم پکې کتلی شئ. خپرونه مو همدومره، بله مو سبا ده. تر هغې مو لوی څښتن مرګ.